काका हाँ बच्चे अरे दानी को किस्मुनी क्यों जनाने भी और नारी ने भी हाँ नमाय कुछ अटा जनाने डनाने भी करा ना दाना ना चट्टा बुल दे तलाड़ नहीं बता ले फखर अजबियाँ नसूब ना गुर्जी खुशियाँ चिता ताते दरवाउड़ी ताता बच्चे दरवाउड़ी इमाम लाता माता तीन नराउड़ी और दादे खुदे दे डडे दा और चित्तवा पूरे खंडा के न दाबते ताता दरवाउड़ी ताबो पदिम ले रखी चाची वो चुक लेक दिशाम تپلے کی ردانہ لے وقت جا روز داغ پر شٹ پہ سے ان خطے یا چچارا تم دی خبر شوی لگا چل دے بتا دے زما از سر کار مساتا زیا سر کار دے کنا من بہور شو لز کم دے فردول دی ولور دا او دا غیتا پوس بو کتا رازا نا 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 امی بے مجی زان دے پنسی کوما انا ز کار دی ام دغه جنا در انا مکه دغه خوبونه بنین ښه په حیا پېښه مې به زما نه لاس فیلیا تا غزل دی ورته ما زی تعلیم ابتدا کوچ په دوه ورځو کې ولد بجی نه راواله را به ولی ولا ترا پاس ته پلم کرا پاس ته مخه کیږي ها انا ز کار دی په دې کوم کې انتظار ته وچ ورزو ښه استاد یې تیار زنګو د زویری استاد کوم نه دا بغد دا بغد کوم نه چې رمیشر سازار لري خو نه کیږي او نه کیږي چپکا چپکا شرانو سره خلا خل نه وای لارې پېښو مورې پېښو کارې پېښا تا ومم دا څنګه را واغې تا وې سره یو شان پی یم چې چنګارین دیو چنګارین سره زم چنګړای شو ما خلاص کارو کا کاندا قبا دی اونې کې کنا او لورن راوال لا ولا رازه یم چې ما پلا دری ورې دی پسترالو امل مده ته دی غ خپل پلا راولې گچ لاو کیو تیار لگی ډرنګو بسکټ ډبیان خوراګ لو دی ور بشو کنهستا خاون خو وای بوزي اخته دی خپل سره راغل او زاس سره بوزه دی بوتینا ما خبرې ته دغه کیلا یې کار کنه ګور او لو دی بلاسو او ته وته دی جوړي مون بخ کته کیګو او بس سی بلوک وای سي هر ورا زه به وته کینه خوازان لبره خو ګوتی ورې بمزن نشم یام چې تم جگ جوړي نو څه کې تم ور وټای خوري نو لار شه امام بلار خدل ته نو خوري روټای کرا خو ملمدا اے دا دی ګول نو توس په د باندې لو کې ری کې یادونه نو تیر تیر غنی ولا دی پر دی غنی په غړ کې نو خو دی وی چې بس لو کول شه نو مې زه لو بیا زه دی خو بیا ساتل دی وی خلو تزیده خیلی زبا لاتش مکل تا اجازتی ننو سپا با دیکره با خود دوام زینشتا نو نو بس یارو را تا دوارو یو والدی زی مغزوی ملاور تا تلی نو که مال رازیل تا با دوارو یو کوتا کیو یا با زبا مغزی خواه یا اللہ را خوشحاله که منی هل تا نیاز انگو مشتا اگه که باش پوکی نا اللہ را خوشحاله که اگه که لور به اله لا تا تیم در اگه که با منگنی زوی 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 زلال مخواه سکی ایسی دار چی اللہ رمزه زوی زه سلام علیکم یا خدایا یا خدایا ویم چې د کلی څومره واړه دي کنه نانجرینګې ما کار جوړه کړی دا ویم پته نشته چې هغه ټینه علي په کومه را خو تیری چې دا واړه خوښ دي کنه زما خو نه خو دوی تر خوځو خوله نه ښکاري الله سر خبرې کنه ما کومره له خراب کړه زه د خپل نه تنګم دا د کلی سر خوړلې مرا پس راغلی ما خو خپل درې سالو پنډې ته لیږلی درې سالو مې ګوتره والې ته لیږلی کبال کار لا او دې ته وګورا نه خزي دې تاسو یو خبره ته اوس پورې دا وړم نه راغلی وې ما ده په کم کم کار کو مزه مې جارو کو لوخ مې وینځل هغه یو دې دلاره لمې کمل نور درکړې د ورشا غړې ټي وي ته ناشته چې ټي وي ته ناشته سمو کې ولا کوتي ورکو راوړا دا وړو بر بیا غړو نو زه خو ټول اوس په پټي کې کار کوم ته دا په ډوډۍ نه پکړې نه نه په هم ته کار کاوه شابه دا تا لا کار کله کړې چې لانند په پټي باندې ها ما کار کله کړې ته خزا نه په ته خزا وینې ته په دما خیال ساتې جوس په می میړه راشي دا کار بیا ته سړې نه زنګ هو پټو دې دلې ما خو یو خبره تکو اوس پر نه مړې غړو پموډو موډو شو کو کینا ورزه بیسو کیمص دا شوندان بدل لمات کما دا کو شوندان ما کی خدي ستا موډ پلر ستا نه خاو دا پلر بیزه تی کړو ها ویم پارام کینا پارام اغه که چنګړیان نو کنه ته بهتا له در کولم نه یم غوی حکومت غارو پته اخر ککړم بچو اخر ککړې شو کرو با ته چې ما را واده کړې ان پتا چا څو کول ښا چاټې بهتا له چا در کول تا ول ما ته دوا ما نه اپ خاندان کیو کړې تا له چا در کول نو خوستا غ مور چینج کرا پور نه خدي وا او راته وی راش وز تا له لور در کوم نو غاړه مې ته کی خو یا پارا کینه چې دغلا غان ور صبر ولر اورل ناغم دغلا غان در سخن دغه شو ذکر باندې خا تا وخت نه ناغې پلار غلو و انت پارا کینه دا جنې لواز در کومه يا سبومي خدي لي داك سبومي انا خلاصك يا تي دا باروزا انا دي سرخه وريك انا دي بوسو دي
موري تا چې د غواګانو غوجل صفا کو تاسو پورې لاس نه دی فل غلو ته کیناستی وای ام ل د سر خوره کا ته خو پکور کې ګرځې کنه نو کور کې مې تخته څه ضرورت دی لهونه خو مونږه په خوا کول نه اوس د باندې چلو شو اوس بس وخت دی دا ګنج باکا مو واځه واخلو ام دې نه نه ده ما خان چې ته لا نه نو خوره بخوري ام زبر راځو لې جو هنده غنه مړه نه کړم ما دې خر په شام برنګي ګم ستا دا لو ستا نی ککړو بیا دي لارو کو زکه خدا روز ده خزر تا دې کنه بیا ته مو بس یخ یو بول زار ها زبر بس یو بول ما حاضر حاضر اخته خپل لور سکه ما نه دراغسته ویلی خا یو څه خپل لور دې سره دغه کوم ګېډه نه ور څه خپل لور دراو او ګېډه ته نی کړو ته پرې ته ګېډه ته نه سره لور دراو نو ور راوړا ولا ها زی زی وینه کوي ځان لمړ وچو بیره خانه ما پته نه لګي کای لې سره په وړو په سیمنډي زما ما کله په یو ټرک پځو کله په بل ټرک پځي ترې شری ما نه کې لور نه نه کې نی کوم ځه اگو ما دو جوڑا با جوڑونی بیدا بی ما دا چل بخایا خدا ری مردارا کا خدا ختمی دا بتا پا خولا اینا تا کم ساری تو لما دغلاگا نکردی اللہ دا سر خور کا پیزو سوا دلی خود سا دلا سمال در وزی رازی تلی چی تاکی خدا ری تارا سر اخلاسا کی تارا پار اغلاگا نکوم لما دا پارا کی بس سر لاله مخو کو وراشه دار اوټه لاله پخه کرا پاسه باندې تماس کار دی جند دی پخې کړې اوټه پخه دا بره خپل پخې مار دی اوټو چل دی خدای سمش خورې باقي مې د سر کا بریګ دی اے موري وې مس خرابې او کدا جراسم دی مې دی ته کوشو کنه نور بم خراب شي او تیار بدن چیلو موګه جوړ شي اے بیا پارام کینا پارام ستادر پلار نه غټ جراسم بن نشته چې هم د سر مې جون تیر کنه نو دا غوجلې جراسم ما نشي خرابولې پېښ کنه اوبن اسپک افله دې نه خو د اسپک سړی نه پیدا او اسپک افله ستاندا وایس پک دې ستا غپلار زم تلا اسپک سړی ستا غمور سپک وا اتر باندې ځای مو وځه خو دې دې بیخته مو جوړ بس اے بی غیرته ته په مال اسو چته بار بار شه سړوت نه نه سوک ما سوک دا نه باندې وایتي باقی چپکا خزه غوري چپکا دماغ نه تا کار پری دی چپو و هم ورشه غزور باندې لاله اسو چت کدا اسس یم زما لوت ستا اس پړ تیار ده بے غیرت خزی با چپکا کنا بے غیرت سڑی لرم تا تا تلے میں اندا اڑ رہا کچ دا ویشن دان نہ پہی کم سر میں مخرا مخ یعنی وست دا کرے دا سر دا کرے تو کم دل میں تی دین ما خبر نہ پی دار سم سے پہچان خلی وی نہ پما با نہ خوشی کے سر دے خاص موس پر دا واغی بچ کم نہیں خپل میں دا سوک جواب نہ ور تبا دمان روٹی وی نے اموری اما شران یو خبر کیو ایروندار لی ور صفات شو دا رشتہ می ولنم خلاص شو زما پر دیدار قبر مکہ وگرس نچ داس کونڈ پاتشی اے پن پارام کینا پارامو یم دا قرضان لته ویشل پخې کا خدای پاکه اوس زما دی مورته ګوره دومره غس جبه دور پسی بیا دی گاونډیان وای وی دی کور کې دی جګړې کوي نو جګړې بل کې چې زما دی پلار تر سپک نظر کوي اینا ته نه تام له خپل راس پردا پم ستا پلار دی سپکا پم کس پک نو ما بوته راس پکې خبرې نه کولې او هم تل ته مار ونداریا نه دی پلشت را واده کړی نو هلته مم زه نه د شپې مې د هلته نه او تل ته کور ته راځم نو تا خپل پور سپې ته اړلې دی مې دا اګ ګل مکه په تعالی دی خو لا ټول د تونه کې د اګې در نه وتل سینه چې اګه شیطان دا ستانه شیطان جوړ شو جون دا ستانه مخ کاګې ته تل نه دمي د سر باندې لپټه واځه بس خدي باقي چې مو زبا دار اوټه عمر پودری سره کوم ځان نه لالم او تاسو د یو بل نه د سرونو شکایت هم ځا ځا ته هم پودری تاسو د چرګو سره او تا خلک چرګو له بوزي عمر پودری سره کې نه لتا
سلور کاله دوشی چې خلی ته دا اخوره چولې دي او دا غواز کې چې د نور نمې الرجی دا پته لږ چې دا به تکل لرکی به هم دا ستاسو د موټرو د لاسه دنه لرکم ستاسو باید په ما باندې راځي موټرو مې خدي اے مې پارام کې نه پارام د خلی نه یزلو خو بوسخه جوړه کړی دا تسمې دا خوانجرین دا چولې دا واغ سیګر چرچ مې درکړی دی کنه او ما خام نو نو په سر کې به لګوت ورکم خا چرسو ویم پا دقا چرسو کنه تا ویم ای لنما چو مولی ونی کون دی پی اوی پلشتی ویم پارام کنه پارام تانا خو میده خدای اخلاس کی چه سر می سپکشی وی موری ویم اخلاس بشیرانا دار تا اوز سپا کور کی ناس دی مکنه زکر آباندی تنگی سی کل وادش مکنه بیا برا پسی ارمان که وی قسم دی کنه چه در اسپرگانه دروازم در تا بندکم ویم ای تا انا میده خدای سر اخلاس کی نو ان خشته درس ختم بو کما او یو دیگ با پوخ کما خو چه تانه می اللہ مال غدی بیره موری ستاس خیال چه ستا زامن دیو او تا با اغیل ودونو که او دا پردی لوریانی بستا خیال سا دی قسم دی چه پدی موتو موتو در نزادی خطو باسی خان ما تا پتا را تاسو دا کم پلار پیدا یه تاسو دا کم پلار پیدا یه ویم تاسو خود مور او دا پلار عزت نکوه مور او پلار پس سپکوه یه او لور چی لوری کنن مور پی هز کلا نتنگی گی مور دا غیصا بیزتی می کوا تا چی کلا کور که نی کنا او زلوی تنگ شو زدی بار پریده منا نو تو ما سر جگل شروع کی زبار لانشا او دی زلوی لگه خواه ورکی ویم سر بخوری شد سر ویم زو خو سانی سر اکی نمو دا خپل لالو نو توی هم رس پک کما ستا پلار سر خود ما رو چو دو پا دی سکا کور کی چې خاوند دې په سعودي عرب کې نه شونډې دي چاته سرې کړي دي خو ما په خلک یا که نه دیتا څه دي را شه مونږ به شاته را ګېډه تړه او دا سخا برخه دې کوده که ه په تا به څوک ګورې وې چې د چرمخکې مخو کې ته په دیوال به صرف زما ښځې نندارې کولې السلام علیکم ستړي مشې ښه چارې وعلیکم سلام نه لوکاټو بیزو څخه اني چې ما سره زنانه دي بیا دي او سلام لالي اغم د غنمو منځ ته دا خدای تعالی ظالمه خلک چې لولا راځي نو ځان سره کولر کې اوبه راوړي چای راوړي پراټې راوړي نو ما به تاسو سره باندې دمه شم او څه چای پراټې به خو مګا ځان ته پښتون یې یا پښتون چې راځي او څه دي اولې دم او چې نه پدې لاس کې راغلی او راوړي به دي زه بانګونو مان راغلم هغه نه ما چې کوم دي دوه باندې چې کوم دي دا راوړي دي خدا څه کار کوي چې زنانه دپا مغری خیر و شابه فله پټی بارات ټول خیسه کوي جانانا فله پټی بارات ټول خیسه کوي جانانا لولا برازي جانانا لولا برازي بخیر دی خیر دی تاسو خیر دی بیا دم خیر یاره لولا شروع دی نړۍ مو چاو تو کامیون لا باټه سمړه ډکړې کړې کړې شربت ته کنه دا را ته وایا تا دا کسان چې کوم دالو کوي کنه دا شور ډېر کوي کولو ډېر کوي چمک پٹے
تاب چې ما خود پلار په کور باندې نه نه کړی و نه نه کېدی نه تړلی وي او کنه تا پلار په کور باندې څه کړی وو او ټوله منځکه تیاره خوړلې وه ما پلار په کور خانی و دي تاسو کار څه دي تا پلار څه خانی وه خو چې کومه تیاره به راتله وختي خو دې را باندې څه شلام ونه خوړل د شیخانو غلامې به کولې هغه هم ساتلې وه او دې ستا دغه قوپا پلار څه وکړي کنه زموږ غنم ریدي تا خپل پلار به راوستې او ما پلار خو بهم خو نه لګې ده دلته کې کار درسره کوي د دې زوی سره څه سبق به ووایه څه ډاکټر انجینیر به جوړ شي خو خوري ړه کې به ناست یم که ډاکټر جوړ شو تا ته پې دې زهر استنه وامه خدای ته وګوره چې هغه به ډاکټر جوړ شي تاسو دا خولې ده لیلا ته به مخکې خلکو خو بل وې جوړېږي تا لا خو به لیونۍ وي ټوله ورځ به بس کله به داسې دي او کله به داسې وي که لیونۍ دی نو عزت یې شته دی ستا خو د ښځې خاونې ته شته دی او نه ستاسو شته دی د پېرېنو ړنګه ته زما نه څه غواړې زه د پیرینو ډانګم تا ځان ته کتلی دي نه تر تو ته اګر کې کار د خلک د پسې خاندي د کلي د خلک د پورې خاندي ده یودخدای تعالی ظالم خلق پوچھے پلارے لگا دو دا خدار دی وایو کو دا ته دا په نو زدا هغه والی ما نه والی دا دا خدار دی وایو ما نه والی دا هغه والی یا الله ته کی اوس ته سر وې څه دا لمه تا کې خوري روړ دی دا د تاسو سره لو لا غوم دا مې ال دی ما نه والی بس دا هغه والی یو از کار دی ګور وای مشته کوبل با ما دا دا به بلور دی وامه یا بس ته زال لري خوشاله کا ای جی ام راه چه تیار ادا همی نو چې کنه ټول لو ته دی په ته چه تیار ده غمی مدنه وی چې کنه لاند شي هغه باندې چې اوس کې ها دی ګور سره په خلکو لهونه کوي صرف اجتونه په سر کوي نور چینه پینس کی همی ده خو یو غره لهونه ما ونه نه کومه زما په کیسه دا وړل وړل کومه زسم ټک مون کی بیا توریږي او چې کنه سړي شونډي تور شي وي کنه بدن تور شو کوي بیا په سوق جنیم در نه کیو ها او کنه سینې سری لنکا شاهزاده نه تا شي پس زه ورته ما پټی کې نه کوم چې چه تیار اوس به چه تیار او تیار عزیز دلته درشابه هغه میلمه ته خامه خدا سره ولې ابو امي وی چې ته را وای راځي پر دې مو ته تیارې کړې دي راځه ماما راځه راوځل مال راکي اما چې وای باچی